کوم ظلم روان دی زما استاد لپاره سبا اختری کې دی شي خدای لپاره بسنګ اختری چې غیږي کې د ماشومانو سرونه رااله او د برنه به بمباره وریږي او په مسجد اقصا کې اور وریږي الله تعالی دې په کل عالم اسلام باندې بل عموم خو په فلسطین او د مسجد اقصا باندې بل خصوص خپل کرم وکي او دا اسرائیل دې الله تعالی تباه او برباد امين الله تعالی دې مسلمانانو له طاقت ورکي او خاص کر پاکستان له او سعودي عرب له او ترکی له چې مونږه خپل خیمټ باندې د فلسطین د مسلمانانو تپوس کو ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بيجي اختار مبارك شيء حرام حرام فتا